جوړ کړی دی نو ده خو ډېره مننه کوم یو جهان مننه ده زره بې درېغ مینې سلوټ کوم ماته مهرباني دا د زه بس وزم او دا شامنسول ته ځم او اندلیب سره له دا ګفټ ورکوم تاسو ته چې ما کوم وختي وخو اندلیب سکیچ وو نو راځئ چې ما سره یو ځای ځو چې څنګه ریاکشن به داغئ مهرباني او ویډیو کتو لپاره شکریہ راځئ چې ځو او دا سر ایکشن وګورو چې بھائی سکیچ باره کې سر څه خیال دی بھائی یو شارټ کلپ راوړو خالي بس تاسو له مې جی تصویر جوړ کړو مینا واجی نو مای راشی جی چې اندلیب سر له پکچر جوړ کړو او بیا یې اوړو چې د هغې څه ریئکشن سر سر زه میلاو شم اندلیب سر سره او تاسو سره د سکیچ شیر کوم او ویډیو مې والا کور کې کړی اوس بیا د سر اندلیب سر سره شیر کوم تاسو اندلیب سر ویډیو به مو ګورئ څه ریئکشن تاسو څه خیال دی سکیچ باره کې سر جی زه خو ډېره زیاته مننه کوم بچی ستا الله دې لره زما د زوی په شانتي او آرٹس عبدالناصر د مرغوز نه راغلی دی ما ورته ووی ما زمونږ په دې ضلع کې خو ډېر سپورټس مینان دي ډېر شاعران دي ډېر سندرغاړي دي ښه ښه کمپیران دي نه دې نه ما لیدلی دی نه مې کتلی دی نه راسره په فیسبوک شته دی اوس مې ورته نمبر ورکړ او ده زما تصویر جوړ کړی دی نو زه یې راخلم او تاسو ته خیمه د زما تصویر جوړ کړی دی نو زه خو ډېره زیاته مننه کوم یو جهان مننه کوم چې زه خو دوره نه یم ده په ګوتو دوره خواري کړې ده دوره ښکلی جوړ کړی دی که نه نو زه د ده مینهوالو سره هم شریکوم او بیا به انشاءالله خپلو مینهوالو سره هم شریک کړم ښه وعلیکم السلام کتونکو دا وګورئ دا د زه جوړ کړی یم چته نه تصویر راغسته دی بیا هغه جوړ کړی دی نو زه خو ډېره مننه کوم یو جهان مننه ده زره بې درېغ مینې سلوټ کوم ماته مهرباني مننه بچیا لوی سړی شي ښکلی د خوشحالو لوی ډک ژوند درله غواړم او دا درته وایم چې بنګلا او محل نه لرم جونګړې ته مې راشه بنګلا او محل نه لرم جونګړې ته مې راشه نه کټ ته به مې ګوري نه پوزي ته به مې ګوري خو ما لکه راځي نو دا یوه خبره واوره دالی ته به مې نه ګورې تندي ته به مې ګورې ماشاءالله ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه کتونکو په لوی الله سپارم د الله په ما مهرباني جی تاسو د اندلیب سر دا ریاکشن وکړه چې دا څنګه نو تاسو سره ما دا شیر کو او مهرباني غواړم دې ټایم کې څه ویډیو اینډ کوم نو بس مهرباني جی الله حافظ د اندلیب سر دا ویډیو صحیح کړه چې دا سر څنګه ریاکشن د سکیچ باره کې که تاسو وایئ چې زه ما فالو کوئ نو تاسو ما په یوټیوب باندې فالو کولی شئ آرټسټ عبدالناصر په یوټیوب هم زما چینل شته او په فیسبوک هم زما پیج شته آرټسټ عبدالناصر په یوټیوب هم سبسکرایب کولی شئ او په فیسبوک هم فالو کولی شئ تھینک یو سو مچ